Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum Granu Malgoro. Imar Pakistan with another Microsoft Excel informative videos concerned to CountIf function. CountIf function تاسو ته څنګه رزلټ درکړي د تاسو د کرایټیریا د شرط مطابق په تاسو ته کاونټینګ کې شماره به درکړي کاغه د ټیکسټ وی او کاغه د نمبرز وی راځو ډیمو ته ایکوال ساين مې ورکو سی او یو راځي کلیک کوم دې ځکه راشي CountIf تا وځه ډبل کلیک کوم هغه سره به پرنتیسز بای ډیفالت اوپننګ پوزیشن کې راځي ځان په سینټیکس باندې پوي کې زموږ ملګری ځان په سینټیکس باندې نو پوي نو بیا وته په فارمولا په فنکشنز کې مسلې راځي پدې کې راځي چې رینج واخله او کرایټیریا واخله نو رینج زمون سره سدي رینج زمون سره داري چې کوم ټیبل یا ډیټا زمون سره هغه رینج سلیکشن متور کو بیا وی چې کومه مې ورکړه وی کرایټیریا ستاسو ده پدې رینج کې څه کاونټ کول غواړي اول څه شروع کوم د ټیکسټ د نمبرز نه زه تم چې دا 20 په دې ټیبل کې په دې ډیټا کې 100 پیری راغلي دا ما ته کاونټ کا جست 20 ټایپ کې او انټر کې ما ته وی 20 چې کوم دی 5 ټایمز چې کوم دی راغلي 1 2 3 4 5 ٹھیک شو جی دا ډبل کلیک کې او زه تاسو په چې دا نیومریک دا بل چې کوم 30 دی په دې ټیبل کې دا 100 پیری راغلي 30 مور کو دا مې ډبل کلیک ماتي 4 ټایمز راغلي دی 30 دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو او دا 4 شو بیا ډبل کلیک کې دا زه نه چیرم ښه رینج ما خپل پرې خو دې ځکه چې رینج هم دا ورکړی دی کنه صرف کرایټیریا کې چینجز راولم دې ځکه زرا شمه اوس د ټیکسټ لپاره دا یاد وساتئ چې کله تاسو ټیکسټ اخلي په کرایټیریا په کنډیشن کې تاسو ګورئ نو ټیکسټ په عموما په ډبل کوټس کې تاسو بندوي د شفت سره په ډبل کوټس واخلي او زه په دې کې څه ګورم زه تم سی فار ایگزامپل اردو دا سبجیکټ په دې کې څو پیری ریپیټ شوی راغلي دي نو دا څه ګورئ ټیکسټ په ډبل کوټس کې بن شو نمبرز لپاره د ډبل کوټس ضرورت نشته او دا انټر کې ما ته وی دوه پیری په دې رینج کې دا اردو یو ځل شو او بل اردو په کې تاسو ګورئ دا دوه ځل شو ٹھیک شو جی دا ډبل کلیک کې زه ته بیا ویم چې نه دا کرایټیریا زه چینج کوم ما ته راکا چې په دې کې سی فار ایگزامپل میث 100 پیری ریپیټ شوی دی تاسو ګورئ کنه کرایټیریا زموږ خپل دا کومه او په ډبل کوټس کې چې کوم دی ټیکسټ او بن شو پرنتیسز چې کوم دی بن شو او دا انټر شو نو میث ما ته دې کې دوه ځل راغی دی یک او بل میث پکې تاسو ګورئ کوم ځای کې په دې کې میث دا والا دوه نو تاسو په دې ځان پوي کو د سینټیکس مطابق چې کله تاسو CountIf فنکشن یوز کوئ نو رینج به ورکوي او کاما چې کوم کرایټیریا تاسو مطلب د څه شماره کوي تاسو باغ ورکوي کین کې زه بیا واخلم زه سوم چې ماته د ډبل کوټس می ختم کړل او زه تم چې سه ماته د 30 دوباره دا ماته کاونټ کنو سو ګوري 30 نمبر چې کوم دی غزه په ډبل کوټس کې نه بندوم زه انټر کوم ماته کاونټ کې چې کوم دی سلور دا په 1 2 3 او 4 نو دا خبر ده چې ټیکس په تاسو چې کوم دی په کوټس کې بندوي په ډبل کوټس کې د شفت سره او چې کوم نمبرز دی هغه تاسو نه بندوي او د CountIf مقصد سری چې د تاسو د کرایټیریا د شرط مطابق به د تاسو د رینج تاسو له ریزلټ درکې نو دا CountIf تاسو په هغه ځای کې یوز کول شي چې تاسو سره ډیټا ډیره زیاتې یو پروجیکټ وي یو افیس ورکی او تاسو مطلب روزانه هغه ګورئ تاسو په اسانتیا سره ریزلټ درکې ایمار پاکستان عمده شان تاسو لپاره انفارمیټیو ویډیوز وروړي تاسو لایک کې سبسکرایب کې شیر کې ډیره مننه خاد آبادو سے د لوی الله پامان السلام علیکم